الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، محترم ومعزز زنغة يرشي بيانك دا نبي كريم صلى الله عليه وسلم دا سيرت بيانك دو او دا هغي عنوان او بي اختيار دا كتاب كلا چه منغ اختيار دا كتاب وكون دا هغي سر بيا منغا دا سيرت نبي كريم صلى الله عليه وسلم فضائل تاسو توجه ورکل چې دا هغي فضائل منغ بيان کرل دی وخت سره حقیقت هم دا دی چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا سیرت نبوی چې دی سیرت نبوی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم حالات بیانول مخکې ما ویلو چې د هغې بحث کوي د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د اقوالو نه د ویناګانو نه او د نبی صلی الله علیه وسلم د افعالو نه او دغه شان د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د اخلاق مبارکونه. حقیقت دا دی چې دا داسې یو عبادت دی چې دا عبادت هغه وحی ده چې کوم وحی نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته الله راوړې وه رالیږلې وه او بیا نبی کریم صلی الله علیه وسلم هغه دنیا ګوډ ګوډ ته ورسو. دغه وحي زده کول دا بعینه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم هغه سیرت دی، ځکه چې قرآن کریم که فرمایي الله رب العالمین وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحا، نبی کریم صلی الله علیه وسلم هیڅکله یو خبر د خپل ځان نه ده کړې، دا ټولې وحی د نبی صلی الله علیه وسلم د طرفه د الله د طرف نه نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته. او نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې کومې ویناګانې موږ ته کړي دا ټول د الله د طرف نه دي، نو دا هغه رسالت دی چې هغه وحی ده چې په دغه وحی سره هغه انسانان د بندګانو د بندګۍ نه ایستل د الله بندګۍ ته، د ظلم د تیارو نه ایستل دغه شان رڼا ته، دغه نه بحث کول دي. هغه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د مبارک جون بیانول دی وجنا کله چې یو انسان د چا تاریخ بیانوي نو بیا د هغې زینو او د هغې مقاماتو د هغې د کلي نه بحث کوي چې پلانکی د پلانکی زی دی، پلانکی قوم سر تعلق ساتی. نو دی وجنا موږ به هم دی وخت سره مختصر شکل باندې د هغې عربو چې د اسلام نه کوم مخکې د عربو قومونه وو او بیا د هغې قومونو ترقی او د هغې ظروف او دغه شان د هغې حالات لږ شان بیانول او بیا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم دې ته رالیږلو په رسالت باندې یا د هغې نه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د پیدایش نه مخکې چې کوم قومونه دلته آباد وو د هغې خلکو حالات او د هغې ظروفو نه لږ شان ځان خبرول. ابتدا په دې کې چې هغه عرب چې د هغې په کوم ځای کې پاتې کېدل د هغې ځایونو نه لږ بحث کول. عرب اصل کې په لغت کې ویل کېږي صحرا او بیابان ته، هغه ځای ته چې هغې کې ونې نه وي بوټي نه وي ځنګلې نه وي صحرا وي،
دیو جنا پا دی باندی دو پخا زمانه نا دو مخ زمانه نا دی لفظ اطلاق کول پا جزیرت العرب باندی دا هم کیدل او دا غشان پا دیتا اقومون باندی چه پا دا غصهراغانو کی داغی وجودو آغی آل توسیدل اقومونا نو دغشان ده آغی تعلق ده جزیرت العرب سرا ده دی وجنا ده جزیرت العرب چه ده کم ملکونو سر ده آغی حدود دی دا غی تعلق اشاره کول د جزیرۃ العرب مغرب طرف ته چې بحر احمر دی او دغه شان د مصر چې هغه ته ویل کېږي شبه جزیرۃ سینا دا غی سر لګیدلې دی او مشرق طرف ته د هغه دغه جزیرۃ العرب خلیج عربی او دغشانی و حسا جنوب طرف تا دی عراق اصل کی دغی جزیرۃ العرب حقیقتم دغ دی چی دا دی بحر هن خور شوی دی او دغشان شمال طرف تی شام و عراق تی دغشان دای و حسد داغینا ما مخیول چی ده بحر هن دغ خور شوی دی او شمال تی شام او ده عراق و حسد اگر چی ده دی پسر حدات کسی اختلاف شتا یدی چې کوم حدود دي د سرحدات دي د هغه په تاریخ کې یا په حدودو کې تاریخ چې څه بیان کړی د هغه حدود کې څه وی اختلاف شته بیا د دې اندازې کې چې د دې اندازې او مساحت څومره دي د جزیرۃ العرب د دغه اندازا او اوږدوالی یا مساحت څومره دي د هغه اندازې کې چې داغه مساحت دی یو میلیون نه تر یو میلیون او درې لکه مربع دا د هغې مربع میل ښودلی شوی دی په هغه اندازې سره چې د یو میلیون نه واخله تر یو میلیون او درې لکه مربع میل ښودلی شوی دی او صدقی جزیری دا جزیرت العرب دا جزیره طبعی شکل باندی جغرافی شکل باندی چه دا غی کم موقعیت تی دا پا دغ دو لحاظو سرا دا دیر لوی اهمیت لری جزیرت العرب طبعی او جغرافی پا موقعیت پا لحاظ سرا دا دور لوی اهمیت لري بیا پا دی که دا درې نقاط یاد ساته چې دا هغه داخلی وضع دا جزیرۃ العرب داخلی وضع او دا هغه خارجی وضع او بیا دا هغه جغرافی وضع دا درې خبر یاد ساته لکه څنګه چې مخکې مونږ ویلو چې جزیرۃ العرب ویلې کېږي صحرا ته یو ډاک ته ویلې کېږي ډاک ته چې هغې کې ګیاګانې نه وي ونې نه وي هغه بالکل یو صحرا وي په لغت کې دغې ته ویلې کېږي
او هغه ته ویل کیږي چې پدغه کې پدغه جزيرة العرب کې او کوم قومونه چې پات کېدل په هغه باندې هم دغه اطلاق کیږي. او دریم نقطه کې موږ دا ویلو چې د پخوا زمانې نه د مخکې زمانې نه په دغه جزيرة العرب باندې هم د دې اطلاق کېده چې خلق بو ته جزيرة العرب ویله. نو دا دریو نقاطو پورې تعلق ساتي. اول دا چې داخلي د هغې وضع او خارجي او بیا د هغې جغرافي محل. کله چې د هغې داخلي وضع چې دغه جزيرة العرب دا صحراګانې بغیر د ونو د بوټو نه چې د هر طرف نه دې ته داسې بیانونه چې هغې چې صحرا وه او دغه شان سابادي نه وه بوټي ونې اس په دې کې نه وو په دغې باندې راګیر ده چې د دغو په وجه باندې دا جزيرة العرب داسې یو محفوظه قلا ده چې هېڅکله یو بارني طاقتونه هغه نشي کولی چې په دې باندې قبضه وکړي ځکه چې دا یو صحرا ده دا یو بیابان دی دا داسې یو رګمال مځکه ده چې د دې ګیرول په دې باندې قبضه کول دا ګران کار دی. له دې وجه نه د جزیرې اوسیدونکي د جزيرة العرب اوسیدونکي ټول په خپلو معاملاتو کې دا خلک آزاد قومونه وو خودمختاره خلک وو او دغه شان د چا په نگرانۍ کې یا د چا د تسلط لاندې نه وو خودمختاره قومونه وو. دویم مسله دا ده چې د دې خارجي وضع د خارجي په لحاظ سره دا منطقه دا علاقه د جزيرة العرب د پخوا نړۍ نه په داسې براعظمو کې هغه واقع ده چې د هغې سره د وچې او د سمندري دواړو لارو سره یو ځای کیږي ځکه دې ته دا جزیره چې وه څنګه چې موږ د هغې مساحت سره بیان کړل چې شرق او جنوب جنوب او شمال شرق او غرب چې کوم ملکونو سره لګېدلي وو نو د هغې د خارجي وضع همدا وه چې د مخکې زمانې نه په دغه برمزمونو باندې هغه سره د وچې او د سمندري دواړو لارو سره یوځای کیږي. دې وجه نه خلکو ته فایده زیاته وه. بیا د دې شمال مغرب طرف ته افریقا چې کوم براعظم د هغې ته د هغې نه لار وه او دغه شان خلک به د هغې دغه ځای نه داخلېدل. شمال طرف ته هغې شمال مشرقي طرف ته کوم چې شمال مشرقي طرف دی د هغې سره لار کوم طرف ته وه هغه چې کوم د اروپا طرف ته د هغې لار شته. بیا دغه شان مشرق طرف ته د عجمو نړۍ دغه شان
د شرق اوسط او د مشرق او هندوستان او دغه ملکونه چې کوم دي دغه طرف ته د هغې لار ده. دې وجه نه دا خلک چې زیات تر د دې تجارتونه د دې د تجارتونو سره وابسته وه. اوس دې وخت سره چې مونږ کوم دا وایو چې درېیمه نقطه چې د دې جغرافیي محل د وقوع چې هغه د جزیرة العرب شمال او جنوب طرفونه دي د ډېرو قومونو د اوسېدو ځایونه پکې هغه شته دی. په دې کې دنیا جزیرة العرب کې دنیا قومونه پاتې شوي دي او د دې تجارتي دغه شان مرکزونه او دغه شان د هغې د جمع کېدو ځایونه وو. نو دې وجه نه د جزیرة العرب هغه خاصیتونه او دغه شان د هغې داخلي خارجي او دغه شان جغرافیي محل د دې قومونو د اوسېدو په دې کې چې په دې باندې د دې د جزیرة العرب خلکو هغه ملکونو ته تللی شو چې کوم اروپا طرف ته افریقي طرف ته دغه شان هغه شرق اوسط او دغه شان هند طرف ته دا ټولې لارې وي او په دې کې خلکو د دې د جزیرة العرب د خلکو مرکزونه په دې کې او دغه شان د هغې تجارتونه د دې وجه نه د دې خلکو نفوس په دې باندې د خلکو تسلط په دې قومونو باندې یا د دې خلکو باندې د خلکو د نورو قومونو د ملکونو تسلط هغه ډېر ګرانو. دې ته الله رب العالمین یو ځان لیو داسې دا جزیرة العرب داسې و زی ورکړی و چې د دې خلکو زندګي ورکې امن کې وه. انشاءالله روان بحث کې به سیرت کې به بیا د عربو قومونه بیانوو چې دغه شان مورخین دغه عرب د جزیرة العرب خلک په څو تقسیم باندې کوي. الله دې توفیق راکړي چې په صحیح معنی باندې هغه مونږ بیان کړو او دغې نه خلک فایده واخلي او مونږ ته زموږ دپاره صدقې جاری وګرځي. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.